ملت خو غواړي چې ما ته یو شری چوکاټ برابر که په دې شپاړس میاشتو کې اتلس میاشت کې شری چوکاټ برابر نه سو لکه چې دا اوس د امیر ثانی دپاره وخت دی انکری دي چې په دغونې وخت کې به موږ دا موضوع حل کړو دا نه وسي بیا به بیا بیخي بده وي د افغانستان په حکومت باندې به خلک نور هم بې اعتماده شي بې باوره به سي عصري علوم څومره اړتیا لري هغه صاحب افغانستان کې چې مثلا یو افغانه جلۍ افغانه ښځه عصري علوم وکړي ملت مشروع غوښتنو ته مثبت جواب ووایي دا ملت در بدره سوی دی دا ملت کړول سوی دی دا ملت شهیدان وکړي دا ملت زخمیان وکړي دي سهیل لري تمه لري چې ډېرته به د لوړو زده کړو دروازې د افغان نجونو پر وړاندې خلاص سي یا زه تمه نه لرم خو زه دا وایم چې موږ تعلیم ته ضرورت لرو تعلیم کوو خو په خپل اسلامي کارت کې او په اسلامي مشروعیت باندې